سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو ډیالوګ خبرونه کې مو زه محمد نسیم مستانک زای هر کله کوم نن په ډیالوګ خبرونه کې د فارن پالیسی مجلې په هغه راپور باندې باس لرو چې وای پاکستان د ملیشو په جوړولو سره غوړی افغانستان کې د طالبانو قدرت مهار کړی دغه مجلې د محرم او استخباراتي اطلاعاتو پر بنسټ خبر ورکړی چې د پاکستان استخباراتي ادارې یا ISI د دعوت اسلامي جبهې په نوم یوه ډله جوړه کړې او د همدې ډلې په اساس غواړي د افغانستان د نوي حکومت د پیاوړي کېدو مخه ونیسي په ورته مهال دغه نشرې ته یوې باخبره سرچینې هم تایید کړې چې د دغې ډلې له جوړېدو څخه د امریکا متحده ایالتونه هم خبر لري. اسلامي امارات تر اوسه د فارن پالیسۍ د دې خبر په اړه څه نه دي ویلي. په همدې او ورته نورو موضوعاتو د بحث لپاره مو بلنه ورکړې ده د بهرنیو چارو وزارت د ستراتیژیکو مطالعاتو د مرکز رئیس ښاغلي ولي الله شاهین صاحب ته. شاهین صاحب ستړي مشه کورمدان چې بلنه مو منلې او خبرونه کې مو ګډون کړی دی. ښاغلي شاهین صاحب د فارن پالیسۍ مجلې دغه راپور څنګه ارزوئ یا برداشت له دې مو څه دی ستاسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او درنو لیدونکو ته. وعلیکم السلام. زه فکر نه کوم چې څوک دی د افغانستان د بې ثباتۍ لپاره بیا هلې ځلې وکړي. که چېرته یوه هم کړي او دغسې هڅې او تلاشونه هم وکړي دا به په ځای دی چې دوی ته ګټه وکړي تاوان به ورته وکړي. فعلا په افغانستان کې الحمدلله یعنی امنیتي وضعیت کاملا د ډاډ وړ دی. اسلامي امارات د افغانستان په ټولو چارو باندې پوره حاکم دی. بینان د دغه نوم چې تاسو واخست یا دې ته ورته که کوم بل حرکت دغه سې را پیدا شي نو موږ یې هم د مهار کولو توانایي لرو او هغه به په نطفه کې خنثی کېږي. زه فکر نه کوم چې دغه رقم هڅې په پخوا هم شوي ته دې نه په قوي شکل باندې شوي په افغانستان باندې د 8 ناټو او ځینې غیر ناټو ملکونو مستقیمه نظامي مداخله هغې نتیجه ورنه کړه. دا چې دلته به بیا ملیشي جوړېږي او بیا به د افغانستان د بې ثباتۍ یا د اسلامي امارت د حکومت د بې ثباتۍ دپاره هلې ځلې کوي دا به یو محض خیال وي او هیڅوک هم انشاءالله په دې باندې توانه نه دي چې د افغانستان په داخل کې دغسې یو حرکت وکړي او که چېرته شیرو هم شي هغه به په نطفه کې لکه څنګه چې خونسا کېږي او مهار کېږي. شاهین صاحب په پاکستان باندې تور دی چې په افغانستان کې د یو پیاوړي حکومت یا قدرت پلوی نه دی او غواړي یو کمزوری حکومت دلته راج وشلي او بالاخره دوی هم هغه خپل اهداف چې لري له دې لارې ترلاسه کړی شي. معمولا د اکثرو همسایګانو دغه ستونزه وي هغه د یو مقتدر حکومت مخنیوی کوي. ولې افغانستان پس د 40 کالو بې ثباتۍ نه چې اغېز یې په ټوله منطقه باندې و زه فکر نه کوم چې دغسې نیت و اراده د څوک ولري. البته که و هم لري مو باید په داخل کې نیرومند و توانا و قادر و په د خپل ملک په اداره باندې بسنه غواړم نو دا رقم پروګرامونه او دغه رقم کارونه او دې ته ورته هغه مغرضې پالیسۍ دغه به انشاءالله ټولې شنډې وي ځکه د افغانانو په دښمنۍ کې هیچا هم ګټه نه ده کړې. بنان که بیا هم څوک دغه سې هڅه لري کوشش که وړاندې تاریخ کله ګورو که ښاغلی شاهین صاحب پاکستان یو له هغو ممالکو یا هیوادونو څخه دی چې په افغانستان کې تل دغه ډول نیابتي ډلې جوړې کړي ډلې ټپلې او افغانستان نظام یا حکومت په یو ډول باندې ننګولی دی نو اوس څومره باور شته چې پاکستان د ګویا دغسې یوه هڅه بیا نوي پیل کړي؟ ګورو موږ د نورو ملکونو د تصرفاتو مسؤول نه یو خو موږ د خپل داخل په اړه باندې مسؤلیت لرو او د افغانستان اسلامي امارات یو مسؤول حکومت دی هغه به د ټولو مسایلو دپاره جوابدهي وي. بناءً که دی هم دغه رقم هڅې ولري مغرضانه اهداف ولري په افغانستان کې د هغې د مخنیوي دپاره به ضروري اقدامات کېږي. ولې یو څه چې ډېر واضح دي هغه د افغانانو سره دښمني ده د هېچا په ګټه باندې نه ده. موږ په افغانستان کې کله هم د همسایګانو په اړه باندې کوم سوی قصد نه دی کړی. موږ که جنګونه کړي موږ د امپراتورۍ سره جنګونه کړي موږ د کوم همسایه سره لاس نه دی اچولی. موږ
کوم د کوم ملک د بي ثباتي د پاره هلې ځلې نه دي کړې بیان دوی هم باید دغه سیاست د افغانستان په وړاندې ولري چې د افغانستان ثبات خپل ثبات وګڼي او یقینا هم دغه سه ده هم کچیرته دوی د افغانستان ثبات خپل ثبات وګڼي نو د دې ملکونه به هم با ثبات ووسی په کوم شکل باندې چې د موضوعګانې مطرح کیږي طبیعي ده مو د څلوېښت کلن جنگ تاریخ په افغانستان کې لرو او دلته د استخباراتي کړیو د فعالیت مخینه لرو په افغانستان کې دا ټول د وروستي نظام د ختمېدو سره انشاءالله زه فکر کوم چې د دنیا په وړاندې هم دغه قناعت اوس موجود دی چې دغه رقم مداخلې او مغرض حرکتونه د افغانستان په وړاندې د باید متوقف شي دغه ډول اقدامات ښاغلی شاهین صاحب پاکستان تل چې کومه ډله جوړه کړې ده په افغانستان کې د خپلو اهدافو دپاره ولې د هغې په ضد باندې کله چې هغه واک ته ورسېږي د هغې په ضد یوه بله ډله راجوړي او بیا هغه ډله پېځپي واک راپرځوي دغه هڅې پاکستان د څه لپاره کوي مشخصا په داسې حال کې چې فرن پالیسۍ مجلې دا هم ویلي دي یو سرچینې ورته تایید کړې ده چې په دې چاره باندې امریکا هم خبره ده چې پاکستان د دعوت اسلامي جبهې په نوم یوه ډله جوړه کړې او په دې باندې غواړي د طالبانو قدرت وننګي زه خو دا اول خو زه په دې اړه باندې شک لرم چې دغه څه یو څه دې موجود وي د افغانستان وزیر خارجه پرون د پاکستان د سفر نه راوګرځېدو او په دې سفر کې ډېرې لویې لاسته راوړنې موجودې دي په د اقتصاد د پلوه د افغانانو د اسانتیاو د وړاندې کول دپاره د تجارت په موضوعاتو کې په دې کې ډېرې لویې لاسته راوړنې دي اوس د منطقې په کچه باندې سیاستونو تغییر موندلی دی هیڅوک هم دا هڅه نه کوي چې هغه د نظامي مداخلو یا د ډلو ټپلو په واسطه باندې د یو ملک بې ثباتۍ ته لمن ووهي او که چېرته دغه کار وکړي هم په ځای دی چې دوی ته ګټه وکړي تاوان ورته رسوي اوس عمده بحث دا دی چې څنګه د منطقې د خطې هیوادونه هغه څنګه د اقتصادي بحرانونه مدیریت کړي څنګه د اقتصادي مشکلاتونه راووزي څنګه خپل ولسونو ته هوسا ژوند مهیا کړي ټوله هڅه دا ده زه فکر کوم چې که چېرته افغانستان بې ثباته وي نو دغه تجارت دغه تجارتي لارې چې افغانستان تقریبا د یو کاریدور په حیث باندې کاریږي د ازبکستان یو لوی کاروان تجارتي کاروان د افغانستان د خاورې نه پاکستان ته واوښتو دغه ټول هغه مسایل دي چې دی د پاره هم به ارزښت لري او د موږ د پاره هم ارزښت لري بینان هیڅوک به هم دا هڅه ونه کړي چې افغانستان دوباره بې ثباته شي ځکه په بې ثباتۍ د افغانستان کې د دې خلکو ټولې ګټې د منځ ځي اساسي ګټه دا ده چې دلته یو اقتصادي رشد یو اقتصادي پیاوړتیا رامنځته شي دا چې کله دلته افغانستان بې ثباته وي دا هیڅ هم ممکن نه دي بینان زه فکر نه کوم چې دغه راپور دی په حقایق باندې بناوي او که چیرته هم وي نو موږ هیڅ نه تشویش نه لرو الحمدلله د اسلامي امارت حاکمیت په وضعیت باندې پوره تسلط لري د افغانستان په اړه باندې د پاکستان په رښتینې او صادقانه نیت څومره باور لري چې هغه د افغانستان په اړه باندې یو رښتینې او صادقانه یا کینې او بغض نه ډک نیتونه لري موږ چا سره د نیت په اساس باندې برخورد نه کوو که هر څوک هر څنګه نیت لري هغه د خپل کار دی که ښه نیت ولري که بد که زموږ سره مینه لري او که زموږ سره کینه موږ کار د مشترکو مصالحو سره دی که د موږ مصلحت تهدیدېږي د نورو خلکو مصلحتونه به هم په خطر کې وي که د موږ اقتصاد ضربه ویني که د موږ ملک ضربه ویني دی هم د دې نه په امان کې نشي پاتې کېدلی بناً اوسني حالات دا د مصلحت په اساس باندې یو د بل سره دغه روابط تأمیني بناً که د افغانستان په بې ثباتۍ کې د چا مصلحت وي نو یقینا په هماغه کچه به دوی ته په خپل کور کې بې ثباتي پیدا کیږي او مشکل سره به مخ کیږي
نو زه فکر نه کوم چې څوک د خپل مصلحت په خاطر کې واچي. ښاغلی شاهین صاحب، د بهرنیو چارو وزارت د سرپرست ښاغلی متقی صاحب څرګندونې د پوځ په تړاو چې کړې وي، ویلي چې افغانستان اوس له بهرنۍ مداخلې نه خلاص شوی ده او په هغه پیمانه باندې لوی پوځ ته اړتیا نه لري چې جوړ شوی و. البته د بهرنیو مداخلو په نتیجه کې دغه څرګندونو بېلابېل غبرګونونه درلودل. ستاسو نظر غواړم ولرم، د ښاغلي متقی صاحب دغه څرګندونو نه اصلي هدف څه و؟ واقعا دلته یو شمېر نظامي افسران یا هم هغه سرتیري چې په پخواني حکومت کې موغوی د حکومت یا د نظام تابع و، اوس هم که حکومت د اسلامي امارت ورنه غوښتنه وکړي، دوی د دوی تابعیت وکړي، د دوی تابع شي، دغه ډول څرګندونې واقعا څومره منفي اثرات لرلی شي؟ طبیعی ده د پاکستان په وړاندې په افغانستان کې یو نوع حساسیت موجود ده، خو ده یو واقعیت ده چې موږ دغه یو پوج نه غواړو چې هغه یو بې ځایه پرسیدلی فوج وي. هغه سی فوج چې میلیاردونو ډالرو په ارزښت باندې د شلو کالو په جریان کې جوړ شو او په شلو ورځو کې متلاشي شو، دغه سی فوج که سله که هم وي موږ یې نه غواړو، ګټه نه لري. هغه فوج چې ته هغه د وطن د سرحداتو نه باید دفاع وکړي، او هغه فوج چې د هغې دپاره ډېر په لوړه کچه باندې تبلیغات شوي وي، بې ځایه پړسېدلی او په شلو ورځو کې هغه متلاشي کېږي، دغسې فوج موږ نه غواړو. دغسې مت اجازه راکړه مشخصا په دغې نقطه باندې غواړم یو څو نقطې اضافه کړم. هغسې فوج چې مشر یې یو پخوانی جاني لکه دوستم وي، هغسې فوج موږ نه غواړو. هغسې فوج چې وزیر دفاع یې د پچو غل وي، هغسې فوج رښتیا موږ نه غواړو. مو یو دغسې اردو غواړو چې هغه د افغان او اساسي ټکی بل دی. هغسې اردو هم نه غواړو چې سبا ټوپک یې زموږ د ولس سینې ته سیخ وي. د اردو خو د دې ولس سره وجنګېدله، د امریکایانو په مټو باندې، د امریکایانو په حمایت باندې دې خلک خو د ولس سره دښمني وکړله. د دومره شهیدان چې وشول، د دومره زخمیان چې وشول، د دومره کونډې او یتیمان چې موږ ته راپاتې دي، خو دغه د همدغې اردو په د لاسه راپاتې دي. که دغه د امریکایانو په څنګ کې نه وای، څه فکر کوئ که د دغه فارن پالیسي مجلې د راپور په اساس باندې دغه راپور واقعا هم رښتینی وای، وایسا یې همدغسې یو پلان ولري چې د دعوت اسلامي جبهې په نوم باندې دغه ډله جوړه کړي، د اسلامي امارت پوځ به له ورته ننګونې سره مخ نه شي، هغه وخت به د اسلامي امارت د سرتیرو ټوپک د ولس پر ټټر نه وي کوي؟ ابدا. څوک چې د بهر دپاره جنګېږي، ته هر نامه لاندې چې جنګېږي، هغه د افغانستان دښمن دی. نو کله چې یو څوک د افغانستان پخوانی پوځ د بهر دپاره جنګېده، دقیقا د چا لپاره جنګېده؟ د امریکې د اهدافو لپاره، د ملي منافعو لپاره نه جنګېده. ماته اجازه راکړئ، د فوج اساسي کار څه دی؟ د فوج اساسي کار دا دی چې ته د ملک سرحدات وساتې. د تا په ګوشته کې جنګ و، د تا په دانګام کې جنګ و، د تا په نورو سرحداتو کې مستقیم نظامي مداخلې وې، هغلته دوی نه ورتلل. خو دوی په وردګو کې، په لوګر کې، په بل ځای کې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې د ولس په کورو باندې په چاپو کې ورختل او خلک یې شهیدانول. دا خو زه ته د دې صحنې شاهدان یو، نو څنګه انکار ته وکړو؟ ځینې حقایق متاسفانه د هغې ته یو نوی پرسوب ورکړل شوی، مطبوعاتي پرسوب ورکړل شوی دی. که نه تاسې د دې اردو یو دستاورد خو ماته وښیه، یو دستاور دی ماته وښیه چې دی د افغانستان دپاره څه کړي دي. دلته د اشغال تر سیوري لاندې، د اشغال په قمانده باندې، د افغانانو په کورو باندې ورختل. دا اردو زه څه کوم؟ مثال، اوس موږ اردو ته ضرورت لرو، داسې واقعي اردو ته چې هغه د افغان د افغانانو خادم اردو وي، هغه د خاک د خاورې ساتونکي اردو وي، دین او ولس ته ژمنه اردو وي. دغسې اردو یې موږ پکار ده. داسې اردو نه چې ټوپک یې د ما سینې ته نیولی وي، د تا سینې ته نیولی وي، په د شپې چاپې یې موږ پکار ده. د تېرې اردو اپاوز د لاسته راوړنو یادونه مو وکړه. په تېر شل کلن نظام کې د نجونو او هلکانو ښوونځیو ته تلل لپاره زمینه چا مساعده کړې وه؟ تر څنګ یې روغتیایي مرکزونه یا هم هغه پراختیایي پروژو پرمختګ د پاره امنیت چا تامین کړی و؟ چا تهدید کړی و چې دی ورته امنیت نیولی و؟ هیچ هم نه و تهدید کړی. عامه تاسیسات د چا لخوا ویجاړېدل؟ د چا لخوا ویجاړېدل؟ خو همدغه کړی چې د تاسې یادوئ، د استخباراتي کړی او د اردو د تېر اردو سرتیرو
ویډیو کلیپونه دي تاسو وګورئ چې عامه تاسو چا تخریب ول په زخت زیاتو کې د خپل لاس وو خای ډیره ډیره ځینو کې پړا وسله ول طالبانو په غړښت شي اوس اسلامي امارات مثال ماته وایا په ډیره ځینو کې کله چې کندهار کې په ارغنداب ولسوالۍ کې غلوی پل چې ویجاړ شو وسله ول طالبانو پړا په غړ واخیستل پروزګان کې چې یو د ولسوالۍ ودانی ړنګ شو ول وسله ول طالبانو پړا په غړ واخیستل دا به داغه وخت او داغه شرایط پر نه کې دغه کار نه چړل کیږي درسته ده نور اسلامي امارات دی اول شروع نه تدین نه ورځ پورې نه دی عام خلکو سره دی ازیا سبب خوځي چا تړلی او شاهین چا تړلی وو چا تړلی شي وي زنده لوګر ولایت د لوګر ولایت یو شمشتي مثال درکوم اقل ته خوځي تړل شو د طالبان له خوا په کوم ځای ولې تړل شو په ازره خروار کې ازر خروار کې زبر تاته د تا د امسایا ولایت مثال درکم یم په ولایت کې بل ټول ولایت کې راو ګرځتا ته چته ماته یو خوانځای راوخه چې هغه حکومت جوړ کړی وي د جنکوي د پاره البته او بیا د طالبانو بند کړی وي د فقط مطبوعاتي جنگ وو په دروغ باندې کیسې جوړېدلې په دروغ باندې ورو طالبان دغه عمل نه کوي نو طالبان ولې په خپل تر نفوذ لاندې سیمو کې دغه جنایتونه مخنیوي نه کوي ولې غوښتل دښمن سره غو دښمن سره چې دوی نو مور سره بده دغه مخنیوي نه کوي ولې دغه مخنیوي کوم ځای کې نه دی کړی کوم ځای کې نه دی کړی ته خو یعنی خاغلی شاهین صاحب ډیرای ځینو کې داسې جنایي پیښې وشوي چې هغه ته واقعا طالبان په غیخوا خو چی وشي ځکه هغه دښمن حکومت ته دښمن په سترګه کتل او د حکومت ضعف ځان په ګټه بوله دا خو د جنگ طبیعي حالت دی دا خو د جنگ طبیعي حالت دی خو دلته خو د نوم بدیدی مثلا د نوم بدیدی مثلا د دقیقا جنایی پیخی دا اوسم کیگی او وقتم که دلی دا اوسی گراف صفر ته تقریبا نږدې شوې دی هغه وخت ورو دي کابل په دې ښار او په دې کوڅو کې چې په هغه وخت ته ما ته ویلي چې په دې وخت کې ته هغه تراشه مصاحبه تراشه زه درته راتلم مثلا ته دې هدا پورې حالت رنګلی وو درسته ده اوس خو دې په نیمه رنګلی کړی وو شاین څه څوک دغه دریم لاس دی چا وو چې نه غوښتل افغانستان کې صوبا توصل دلته دلته مافیایي کړی حاکم وي دلته ما درته چې تاسو وزیر دفاع دی پوچو غلو نو چې وزیر دفاع دې د زمون غنه البته د افغانستان بس دی وېډلې bale تاسو منلای وو استاد د عامه وزیر ټول افغانستان خلک دغه مجبور او طبيعت د کوزه کاغه د حکومت لخوا ولسی جرګی ورکړي متاسفانه چې ولسی جرګم یو ډراما وا اساسي پوښتنه دی وکړه ځکه دا ځنې مسائل حاشیوي باید پاغي کلار نشو دا جوړو بحثوته ضرورت لري او پاغي باندې یعنی پراخ نه اساسي پښتنه د پاکستان د نیت په تړه د پاکستان د افغانستان په تړه ولې دوه ګونه سیاست لوبولې دتل او د اوس اسلامي امارت څه ډول تګلار لري څه ډول بهرنۍ سیاست لري د افغانستان د افغانستان بهرنۍ سیاست په مثبت به طرفي باندې بنا دی مو د هر ملک سره غواړو خاړی کې ولرو د هر هوا سره غواړو خاړی کې ولرو حتی د هغه هوادونو سره چې دلته شل کاله جنگ کړي اوس موږ سره هغه ده روغه ده مو هیڅ نه وستون زنه لو هم دغه افغانان چې دغه په اردو کې دی وو په پولیسو کې وو د خلکو د آزار او د اذیت سبب شي هغه هم معاف دي ټول آزاد ټول آزاد ګرځي هیڅ نه وستون زه هم په دې اړه باندې نشته ده که چیرته د خلکو د نیتو خبر وي هغه د دوی خپل کار دی مو باید خپل داخلي کور جوړ کو خپل نظام تقویه کو او نور چې د مو په وړاندې کوم تهدید راپورته کیږي دغه تهدید جدي مقابله وکړو هغه څه چې د افغانستان مصلحت تهدیدوي هغه که بیرونی ریشه ولري که داخلي ریشه ولري د هغې به په کلکه باندې مخنیوی کیږي نور د هر څه به خپل نیت وي د هر څه به خپل ارادې وي د هر څه به خپل اهداف وي موږ به د هیچ اهدافو ته په افغانستان کې د عملي کیدو اجازه ورنکړو او په عین وخت کې هیچ چا ته به اجازه ورنکړو چې د افغانستان د خاورې نه د کوم بل چا مصلحت تهدید کړي دغه او هغه عمومي کرښې دي
او دا هغه څه دي چې دوه په توافق نامه کې په دې باندې هوکړه شوې ده امو د شین سیب غړم یو پختنه بلم د خپل متقی سیب په خبرو کې چې په اسلام آباد کې خبرې کولې د ډیورن کرخې ته سرحد کلمه وکړاله دغه د قانون خبرګونون لزان سره درلودل د اسلامي امارت تعریف د ډیورن کرخې په اړه باندې څه دی دا د افغانستان ته ملت پورې تعلق لري دا ته کوم حکومت پورې تعلق نه لري او د دې زمان او د مکان مسله ده په دې باندې به ولسونه تصمیم نیسي دا د هیچا فردی هغه که حکومت وي او که هغه کوم فرد وي د هیچا فردی تصمیم پورې دا تړاو نه لري په دې باندې به ولسونه دغه نیسي تصمیم نیسي او چې څه د ولسونو تصمیم و همغه به عملي کېږي او هغې ته به درناوی کېږي مسله د موږ تر دې نه اساسي مسایل په افغانستان کې موږ ورسره لاس و ګرېوان یو هغه مسایل چې هغه اصلا د افغان په ژوند کې مثبت تغییر نشي راوستلی هغه مسایل د موږ دپاره بعدي مسایل دي فعلا موږ د افغانستان د پرمختګ دپاره د تعلیم د کار د خلکو د معیشي حالت د اقتصادي حالت د بهبودۍ د بهبود طرف ته وړل دغه د موږ اولویتونه دي په دغه کې په حکومت کې نور ځینې مسایل داسې دي چې هغه د یو اوده ثبات نه وروسته په هغې باندې بحث کېدلی شي ولې اوس ځینې مسایل دي اصلا یې مطرح کولو ته ضرورت مننه ښاغلی شینسی کوره مدان چې خپرونه کې مو ګډون کړی ډېره مننه درنو لیدونکو له تاسو مننه کوم چې د خپرونې تر پای شي بوره سره وي تر بیا ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم پولیو بخون کې خدای مو سپارم